ځای کې کار کوي یو ځای کې نه کوي. فضلوهاب سواتي مو ملګرو د شمشي خان په خوړ کې ولاړ یم. یو ځل بیا دغه خوړ راوتی دی، دغه کې دغه یو طرف یې لږ غونته کې ډیمیج کړی دی. خدایي خدمتګاران هم ولاړ دي او ورسره ټریفک پولیس اهلکار او دغه نور پولیس چې کوم دي دغه هم ولاړ دي. ریسکیو والا راغلي دي، هغه هم د دې خوړ په غاړه باندې ولاړ دي. شبیر بھائی په خیر رالی ښې؟ بس الحمدلله ګاډي خو پکې اوړي، دغه د ایکسیویټر ورته ولاړ دی، بس دغه کډه تشیږي او هغه ډکوي. خو ټریفک چې کوم دی الحمدلله روان دی، تکلیف خو به هېڅ نه څه. د دې علاقې چې کوم رضاکار دي د شمشي خان او د تالاش چې کوم ولس دی، دغه نوجوانان به تاسو وینئ بلکل په دې اوبو کې ولاړ دي، د خلکو سره خپل مدد کوي. د ریسکیو اهلکار چې کوم دي هغه هم ولاړ دي او دغه ګاډو ته تاسو ګورئ چې په څومره تکلیف کې تېرېږي په ډېره طرفه ده. په هر حال دغه خوړ د دې بارانونو د لاسه یو ځل بیا راتېز شوی دی او خلک پکې په تکلیف کې تېرېږي، خو ټریفک روان دی. دغه زه لږ رانږدې کوم که په رس که تاسو ته ښکاره شي. ګوره دغه واړه ګاډي خو پرې ټکټر پسې تړي وځي، دغه تاسو ووینئ دغه بیا د شمشي خان خوړ هغه کلوټ دی، د کم کلوټ نه چې سلیم خان اووه ورځې مخکې ډاټسن لیدلی او تر اوسه پورې هغه لاپته هم دی. د هغوی لواحقین چې کوم دي هغه هم ولاړ دي، ډېر په تکلیف کې دي، په درد کې دي. زمونږ د دې علاقې یو ورور چې کوم دی هغه هم سحر د دې کلوټ نه ولیدلی دی او الله تعالی دې وبخي، الله تعالی دې درجات بلند کړي. هغه هم د دې اوبو ښکار شوی دی. دغه تاسو وګورئ دغه خلک ولاړ دی، ګوره دغه ګاډي پکې سنښلي او څه تېرېږي، خو په هر حال ټریفک روان دی. دغه ستاسو د وړاندې دی، دغه ګاډي ته ګورئ تاسو. دغه تاسو وینئ ملګرو، ښه تاسو لیدی شئ. دغه ګوره سوزکي ته موټر ته ګورئ، موټر ته ګورئ، ښه دغه موټر ته ګورئ، دغه ګاډو ته ګورئ، ښه ځینې پکې ونښلي او ځینې روان شي. دغې ته اوس ګورئ تاسو، ښه دا بلکل د شمشي خان نه د خوړ په غاړه باندې ولاړ دي. دغه وینئ تاسو، ډاټسن ته ګورئ اوس. دغه ګورئ، الله اکبر الله اکبر. اوس د ډېر چې ولې تېز راشي دغه هم خطرناک وي که نه. دی څه شی اخیستی دی؟ بله څه شی دی یار، ځناور دی که د وړو ګاډو ته ګورئ، دا واړه ګاډي خو په ډېر په تکلیف دي. دغه موټر ته ګورئ، داسې دا ښکته ګاډي چې دا چیت ګاډي نو دوی ته تکلیف وي. بس خدای رحم وکړو. بس واو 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 ماشاءالله. بس ټیک بس غټ ګاډي خو پکې ښه په خوشحالۍ باندې ځي.
دغه ووینئ ملګرو دغه تکلیف مسافرونو ته هر ټیم تکلیف وي هر 15 ضلعو خلک دی یوه ضلع نه ده موږ دغه ګزارش کوو د دې نه داسې په لږه فاصله کې د کاڼو پل دی خو د هغې یو سایډ چې کوم دی د ډکون د لاسه صرف پاتې دی که زموږ مشران د اواز اوري او دغه د کاڼو دا پل چې کوم دی دغه له دغه یو طرف ډک کړي نو زه وایم چې داسې ایمرجنسي کې خو به کار کوي که نه دا ګاډي به بیا د وړو ګاډو ته به بیا تکلیف نه وي دغه بیا د دې اوبو نه به ډایرکټ اوړي دویم بایپاس خو دی نو په بایپاس خو دا ده چې پیسې ډېرې لګي د کاڼو دا پل چې کوم دی که داسې څوک چې زما د اواز اوري او زموږ مشران او د هغوی په وس دس کې دغه خبره وي نو د کاڼو په پل دې نظر ثاني وکړي د کاڼو پل چې کوم دی هغه بالکل د هغې د وجې نه کیدی شي چې ټریفیک آزاد شي دغه واړه ګاډي چې کوم دي بس روډ خو کولاو دی الحمدلله بس اوبه به هم خدای پاک رحم وکړي که نور باران ونه شي ځکه چې باران ورېږي چې باران نه وی نو بیا به هم ټیک وي د دې بل څه متبادل حل نشته بایپاس یې حل دی جو بایپاس باندې کېږي نه وایم که دغه بایپاس باندې دې لږ کار پکې پاتې دی دومره خو پکې پاتې هم نشته دغه اوبه نن بیا زیاتې شوي دي ملګرو دغه تاسو ووینئ دغه اوبه زیاتې شوي دي او په دغه کې دغه حالات کې د شمشي خان د خور نو بس چې کوم الخدمت والا پکې هم یې نه ما د دوی دا نوم که وانه لمنو ناجایزه به ځکه چې کوم خلک خدمت کوي پکار دی چې د هغې نوم واخیستی شي دغه الخدمت والا دي ولاړ دي د دې علاقې رضاکار ولاړ دي ریسکیو والا ولاړ دي زمونږ ټریفک والا پولیس ولاړ دي عام چې کوم پولیس دي د دې زمونږ متعلقه تاڼې هغه ولاړ دي دغه ولاړ دي بس د چا د بس خبره نه خپل محنت کوي ټولو دغه د شمشي خان خوړ دی دغه بیا راوتی دی دغه د شمشي خان خوړ بیا راوتی دی او دغه یو سایډ یې وړی دی ځکه چې په دغه ځګي باندې کلوټ نه اوبه چې پرې ورشي نو بس دغه ځګی چې کوم دی دغه وړي نو دغه وړی دی دغه یو سایډ یې وړی دی بهرحال الله دې کړي چې دغه ټیک شي او الله دې کړي چې زمونږ بایپاس جوړ شي ځکه چې هغې باندې صرف لږ کار پاتې دی دومره نه دی خو بس پته نه لګي چې څه مسله ده اوس دغې مونږ ته علم نشته پڼ به نه وي د پڼ د وجې نه به دغه مسلې دویم اپشن زمونږ سره د کاڼو شمشي خان پل دی دغې ته د چا خیال نشته خو که دغه کې نو بیا به هم دا واړه ګاډي پې تلی شي بیا به واړه ګاډي په دې خوړ کې چرته هم نه ودرېږي دغه زمونږ سره دویم اپشن دی او دریم اپشن خو دغه معمولي پلګی دی دومره خو نه دی کلوټ ورته وایي پل ورته نه شو ویلی که نه که په دې باندې دغه وکړي دا چت پې واچوي نور کار تیار دی نو بس بیا به کار روانې زمونږ دغه تاسو ووینئ ملګرو دا غټ ګاډي خو په خوشحالۍ ځي خو واړه ګاډي چې کوم دي نو هغې ته تکلیف دی څنګه تکلیف خلکو ته ډېر دی تکلیف انتهایی سیوا دی پیادل خلک چې دی هغه نشي ورته ټرافیک جام دی خلک ډیوټیانو له روان دی ډاکټرو له روان دی نو نمبر یې مس کېږي تکلیف کې ځکه دی چې نمبر له ځان په ټیم نشي رسولی ځان نشي رسولی نو څوک پیادل له کالج په لار باندې ځي څوک ګاډي پرېږدي بایپاس ته تاویږي تکلیف په دغه وجه سیوا دی تاسو مدینه آباد چې کوم تنظیم دی هغوی د ټریفک کې څه مرسته وکړه هغوی بالکل مرسته کوي څوک پیادل کالج په لار چې ځي پیادل هغوی څه کم وزني سامان چې ضرورت هغه ورڅته وایي شمشي خان ته وباسي هغه ځای نه بیا هغوی خپل تیمرګرو ګاډي ته خېږي د هغه ځای پورې ورسته مرسته کوي امداد دا د مدینه آباد د تنظیم ممبر دی هغوی خو موږ په لار باندې یو چې د دې مسافرو سره چا سره دروند سامان یې هغه خو اړی
نمبر 1 نمبر 2 په دې روډ باندې چې تاسو د څومره کاڼي نه یو د دوه قطارونه جوړ کړي دا د مدینه آباد چې کوم نوجوانانو تنظیم دی دا د هغوی د مهنت نتیجه ده. باقي هر سړی خپل کوشش کوي خو بس سړی بېوسه شي بعضې ټایم کې نه کېږي. دغه کامرس کالج دی هغه په دغه باندې پیاده خلک اوړي داسې دغه ګاډی پکې زما خیال دی چې ودرېدو نو دغه ګاډی ونښتو پکې څه ملګرو. دلته اوومه ورځ د سلیم خان ابشه موضوع چې کوم دی د هغه لواحقین دلته ولاړ دي او په دې بارانه کې دوی کار ونه درولو ګرځي پسې ټولو خلکو ورسره ښه محنت وکړو. دا نه وایي چې چا محنت نه دی کړی هر سړي ورسره خپل محنت وکړو. مونږ هم خپل ډېر محنت وکړو خو مونږ کامیاب نه شو. ټول دعا وکړئ هغه ته دعا وکړئ چې د هغه دغه سلیم خان د 7 ورځو نه ورک دی چې هغه په دې اوبو کې را پیدا شي او د دغو په دې غم کې څه نه څه هغه درد یې لږ کم شي. درد خو ډېر زیات دی چې یو طرف ته مرګ وي او بل طرف ته سړی ورک وي نو دا ډبل مرګ دی ډبل غم دی دا که نه. نو د هغې دپاره هم خصوصي دعا وکړئ. بل دغه دا رش په تاسو ویني ګاډي روان دي بس تکلیف پکې دغه جوړ شي چې کله پکې ګاډی وران شي یا د اوبو د وجې نه اوبه ډېرې دي که نه نو دې د وجې نه چېرته ګاډی ودرېږي نو بیا لږه غونته کې مسله پیدا کېږي. دغه وینې پولیسو ته وګورئ هغې دیکې وایي د ګاډو پسې دغه د کلي خلک ته دغه هم دیکې وایي. الخدمت والا دي ریسکیو والا دي د علاقې د شمشي خان چې کوم نوجوانان دي هغې دي سیول ډیفینس والا دي دوی ولاړ دي. بس چې کم خلک هم ښه کار کوي او د هغې به ستاینه کوو. په کار دی چې وشي په دې بارانه کې یو دومره زیاته یخني ده ملګرو یقینا دا وګورئ چې په دې کې بلوزونه ماچېږي یخني نه کنټرول کېږي. هغه تاسو وینئ شکر دی دغه ګاډی خو ولاړو. بس الله دې رحم وکړي ملګرو دعاګانې کوئ. دغه حالات او دغه منظر ستاسو د وړاندې دی او دعاګانې به کوو. زه که لږ ورنږدې کېږم هلته بیا سیګنل کار نه کوي بیا دغه مسله ده نو الله دې خیر کړي ملګرو. بسم الله خانه داسې ورځه بس ملګرو اجازت ته نه اخلو که بیا نټ کار کولو بیا به دله راځو په لوی الله سپارو.